زمارونو نن د رمضان د روزو د میاشتې اخیری جمعه ده او رمضان کې بل جمعه نه راځي د اخیری جمعه ده رمضان روزې ډېرې قیمتي روزې دي او چې کله د رمضان روزې مسلمانانو نیسي او بیا د اختر منزل ځي نو رب العالمین فرشتې راغونډې کې او د ټولو فرشتو ته یو تپوس کوي وای فرشتو چې څوک یو مزدوران راولي یو مزدور ونیسي او هغه مزدور دې مالک له په اخلاص کار وکړي نو دا مالک له څه پکار دي چې دې ورسره څوک نو فرشتې ورته وایي چې دل خپل اجر او خپل مزدوري پوره ورکړي اوس هم قانون دا دی چې مزدور دې ونیو نو دله به خپله مزدوري ورکړي او رسول ګوره ډېر خلک مزدور باندې کار وکړي او بیا مزدوري نه ورکوي ډېره لویه ګناه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم نیک مزدور له مزدوري ورنه کړه نو د قیامت پر ورځ به د دې مزدور د خدای په دربار کې مقدمه زه لړاوم د الله په دربار کې رد په ځای به زه ولاړیم او زه به الله ته ویم چې الله دله دې مالک مزدوري نه ده ورکړی د ده په ځای به پیغمبر علیه السلام د الله په عدالت کې ولاړی د دې وجې نه رسول الله مبارک فرمایي چې مزدور باندې مزدوري وکړي نو دا هغه د خولو د اوچېدو نه مخکې هغه له خپله مزدوري ورکا نو چې کله فرشتو نه الله ته پوسو کې نو فرشتې ورته څه وایي وی الله مناسب دا دی په کار دا دی چې د مزدور له دا نیک او دا مالک دا خپله مزدوري پوره پوره ورکوي وی فرشتو ګواهان شي ګواهان شي دې خلکو دی مسلمانانو در رمضان په میاش کې روزي ونیولې مزدوري وکړه اوس دې له بده پوره ثواب ورکوم زما د رضا د پاره دا روزي نیولې دي نو تاسو په دې خبره گواهان شئ او پنځه قسمونه به الله وخوري دا الله خبره خو بې قسمه حجت دې موږ به منو او ما تاسو ته مخکې ویلو چې بعضې وخت کې یو سړی د چا د خبرې نه انکار نه کوي مسلمان به څنګه د الله په خبره کې شک وکړي لیکن بیا هم د خبرې مضبوطولو له الله پنځه قسمونه خوري زما د په خپل عزت په خپله لویه او په خپله بڼایه صفتي لویي ذاتي لویي فعلي لویي دا ټول به ذکر کې قسم دی چې دا څومره خلک د رمضان روجې زما د رضا د پاره ونیولې دا ټول مې وبخل انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب او قران کې الله وی دلته صابرین او مراد مفسرین روزه دار اخلي صبر استقامت ته وی صبر خپل معنا حبس یو ځای کې بندېدل او طویل کېږي په خپل خواهشات او قابو منتون کې شو د خوراک او د سکاک نه صبر شو استقامت شو نو دې خلقو لبز بی صبر اجر ورکم الله فرمایي حساب پکې نشتا زمارونو دا خدای پاک فضل شو چې مونږ تاسو له الله د رمضان د روزو د نیولو توفیق راکړي دا د خدای فضل دی که مونږ بیماران وي بیا به مونږ نشو نیولې ټیک ده چې بیمار سړی چې روغ شي بیا به نیسي ګناه پی نشتا خو لیکن بیا مغه لوی د رمضان د روزو هغه فضیلت خو د فوت شو ختم شو کنه دغه رنګې زمارونو ډیر خلک داسې دي چې رمضان روزې خوري تاسو ته خو پته نشته خصوصا په دې پنجاب علاقو کې داسې خلک دي چې باقاعده مستقل پکې لګیایي او روزې خوري په روزه کې خوراکونه کوي ډیر ظالمان روزه کې لګیا دي او بس کې او شربتونه څکي میلو کې باقاعده د څارو په منډه کې په میلو کې خلک لګیا دي چولی خوري او لری خوری او لګیا دي خوراکونه خوري او پروا نشته دي دا د خدای پاک فضل او کرم دي چې مونږ تاسو باندې رب العالمین د رمضان روزې ونیولې دا لوی د خدای پاک احسان دي هغه کوي خوې پټان جانه او روزه جانه چې روزه وته پټان جانه روزه جانه پختون پېښه او روزه پېښه او بیا پېښ دغه ته تر ناشتي څه وته وي روزه ماتې ته ایو سړی نه چاته پوسو کله کته روزه نیولې چې ته
روجہ ماتی تناستی پی کوڑو تا دی پرلت غزو لے دی وی دمرا کافر خوم نا چی روجہ با نماتو ما او روجہ ماتی با نخرو دانسی کافر دی سیکلن دادا خدای پاک فضل او زمانون یا اسو کار دی غدتا بی دا اختر پروز باندی چی دا اختر اعلانو شو نو متکفین حضرات با دا اخبر اعتکاف نپاسی اعتکاف والا بسکی دے با فورا ندی چی یرا دا خو نهر وزی لس روزی میں تیرے کلے پا منڈا کورتا دی نا چی اعلانو شی نو دے دی خم دے دار دے اعتکاف پا دے جے او دو رکاتا نفلو کی مستحب دو رکاتا نفل دیو کی او پا دینیت دیو کی دا توبے چی خدا پاکا که زمان سغلتے شی بی بیادا بی شی بی مافی غوانم او دا شکرینیت دیم پا کیو کی دا ٹھیک دا چی اعتکاف پسی رسول اللہ مبارک دو رکاتا نیدی کڑی لیکن مطلق نفل دا توبے ثابت تی دا شکریے ثابت تی دیدی پا دی خپل عمل باندی دا خدا شکر ادا کی چنیت کئی دو رکاتا نفل نو دیدی لکی دارا ولی چی اللہ زستا شکر ادا کم چی مال توفیق راکو او کمانا سا بیاد بی شوی اللہ دا غی مافی غوانم نو بیاد اللہ تا خم دی دار پا جڑا کی سوالو نو بی اللہ زستا پا دی دار کی ناس توم پر وردگار لاول دا خیرت دعا دا ایمان دعا دا توبے دا گناہ دا معاف کے دو بیا دا دنیا دا بچو ٹولے دعا گانے کو لشے نو اللہ نہ خد دعا وقالا چا اللہ ستا پدر کے ناس تو مداد نہ لس روز میں تا تیرے کلے اللہ بل سا غرض میں نشتا او دا پا اللہ با امید ساتے چا اللہ تا بزما دعا قبول کری بھی رسول اللہ مبارکم فرمائیو چا کل تاسو اگا دا رمضان چا کلم دا اللہ نہ سوال کوے نو تاسو دا سی طریقے سر سوال کوے چھے تاسو دعا پا قبلے دو یقینی کہ اللہ زما دعا قبلے نا خدا در کی خدا کمی نشتا نو موتکفین بخوا خدا تا دیو جاڑی او خدا دعا دیو کی داغی نفس دیخ پلو کورونو تا رخصت شی او منگم پا قبل دعا کیا دی منگم وطا دعا کو موتکفینو تا کہ اللہ پی دارو دی شوی پا خیر و پا خوشحالی تیری کی و اللہ طول عبادتون و دعاگان قبولی کی او منگ غریبانان کمزوری دیم پا دعاگانو کی یاد کی دویم کی دا اختر روز شی بس چیلا نو شو دا اختر او دا ماخا مون بی دلتاو کی نو بس بیاد وی تلیش دوی مدادی که دا اختر پر از بسکوه دا اختر پر از هر انسان لسهر لامبل مسنون دی او وقتی پاسه دل مستحب دی وقتی پاسه دا اختر پر از نا وقت ما پاسه وقتی پاسه دل دا مستحب دی او بیا غسل دا مستحب دی چه انسان غسلو که ولام بی مسواک و مگی مسواک مستحب دی ولا مسواک غیر ضروری بے اختوالی نکان کٹ کی دا ولٹول مستحب دی او خوشبو پوری کی او نوے جامعے واچے او کنوے جامعے دا وصل نکی گی نو زڑی جامعے دی او انزیغہ دے استعمال کی او خپلو بچولا دیم خپلے نوے جامعے واچے دا خو اختر دے اختر خوشحالی دا اختر پر از باندے چی سمر خوشحالی اوشی اللہ پی خوشحالی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت عائشی صدیقی پا کور کیو ما شومان جی نہ کہ وی غی تمبل واو تا خوشاله په موقع تمبل وال جیز دی منه ندی چې ګونګلوګان پکې نه ګونګلوګان پکې نه او مقصد خوشالی وی تمبل واو دیکھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغ و عائشہ صدیقہ لټو زور نہ ورکړه وی دا پیغمبر په کور کې دا کار کیږي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخور واړو ابوبکر پرېګی دا د اختر روز دا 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 خوشحالی روز دا او دا دا اختر روز دا نو دا اختر پا روز باندی دا خوشحالی اظهار کون ما شمانو لخکل جامع نوی جامع جوڑاون او که نوی دا وصل نکیگی زلی ولوین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اختر پا روز سحر وقتی روز ما شمانو پلار کے لو بکولی یو ما شم دا سی غلی غندی ولارو خیرلو جامعو که ادی نورو ما شمانو تماشای کولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا اغا ما شم پیشو ورغی بی بچی تا دوی سر والی لو بینکے او دوی سم رخ کلی پاک جامع غستری بچی نستا جامع پاکی نیشتا چی پاک جامع تواچے خیرن خچن ولارو او خیرن جامع دے چولی دی نا ما شم بطا پا جڑا شو وی دا اللہ رسول دی خو پلاران شتا کنا دا ما پلار نشتا یتیم ایم دی لخ پلو پلارانو جامع روڑی دی دا ما پلار کم دی پلار میں نشتا دی او دی لخ پلو پلارانو پیزارو ناغشتی دی او پلو پلارانو خشتا کری دی دی یتیم ایم دا ما پلار نشتا
بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا یتیم ماشوم زر را پغیق کو دا حضور پاک پزڑکی پا مسلمان او پا ماشوم رحم لیر زیادو دا یادو ساتے دا یتیم پا سر با دا رحم لاسک دے رسول اللہ مبارک فرمائی انا و کافل الیتیم ہاکا دا گت مبارک ادا سکلوی چے سوک دا یتیم پا لنا کئی یتیم لا جامے ور کئی یتیم لا ڈوڑے ور کئی دی یتیم پا سر لاس را کاگی رحم پہ کئی وی زاو دا غی انسان با پا جنت کی دق قصی یوزے یو لکا دا دو گتی چیو بل سر یوزے یتیم پا سر با لاس را کاگی یتیمانانو خیال بساتے دی وجہ نزا اکثر دا یو تقریر کوما پچا بخل لگی پچا ببد لگی زیم کی یو انسان پلار مر شو ما شمان یتیمانان پاتی شو نو دا خلق لگی یو مقبری تا ورس خاتون اوڑی او جانی مازون اوڑی دا خدای ظالمانو ظلم مکوی دا خو یتیمانان بچی پاتی شو پا دی مال کی خدا دی یتیمانانو بچو حق دے دا سکوی ظلم ورسرکوی غریبانان دی پا پردے کوٹا کے غریبانان پراتی اکثر یا که خپل کوټه موینده رزق درکه نه لري او ماشومان یتیمانان پاتې شو دي یتیم مال اخو ماشومان دي ته څنګه پس خاتونو کې تقسیم او پخیراتونو کې تقسیم ہے تو یتیم مال خوړل ډیر لوی جرم دی بعضی خلکو ته یتیمات پاتې شي رو اریوی رو ری ملشی تری ملشی یتیمانان پاتې شي پاغه مال خېټه ورواچی قران کې الله فرمایي الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونهم نارا وسیستون سعیرا وی چې څوک ظلمن زیاتی کوي او د یتیم مال خوري دې د خپل خېټه کې د جهنم اور ورچې او یان قریب به د دوزخ غرغندو والا بل شوی اور ته دې رسیږي د یتیم بڑیر خیال ساتے د یتیم مال بنا خورے د یتیم دا مال بڑیر خیال ساتے قرآن شریف کے ردی دیر آیتونے کے دبل وقت بے دا تبایانو کم نو حضور پاک فوراً اگر یتیم معشوم رو چت کا پغی کے واغشتا او کورتا یولو او چسنگی کورتا یولو علا شابے دل بجامے برابر کے بی بیانو والا فوراً اگر زمانہ کی خدا سے جامے نوے خوبا لنگ او کمی پر سادر باو دا پرتوک پزے بے لنگ تاو کو او دا کمیس پدے بے بل سادر دادار نتاو که کمیسو نبا مخلق وا چول پر تو گو نبا مچول خو زیاد رواج دغاو بس جامعه خشتے علم باو صفے که پاکے که خوشبویے که جامعه و توا چولے او بے بارو سبچے ہاں او دے ما شمانو سر لو بے کوا اغا یتیم راغ والو سر اغا لو بے ٹوپو نشورو کلل نو یو علک و توی علکا سنگا خوشالے وی خوشالا بنیما چی مال خود پاک دا حضرت فاطمی پشان مور راکڑا او دا عائشی پشان او خوشحال بنیم چی مال خدای دا رسول اللہ مبارک پشان پلار راکا پا دی بدنیم خوشحال زمارونو تاسم دا میرا بانی کوئے خپلو بچو لمخی جامعی ورکے پاک صفا او یتیمانان کستاسو پا گورن کیوی پا دی نخوارے گئے بلکل پی نخوارے گئے یتیمانانو لا یا کستاسو پا گورن کی کم مسکنان و کم فقیرانی یو جوڑا جوڑا جامعی والا والے زکاة کی والا والے خیر دے کہ زکاة تر باندی نہیں او کہ زکاة تی صدقہ خیراتو کے خوشحالکے دا گاونڈیان تے ٹولو مالدارو لپکار دی کدی دا اخبل گاونڈیان خوشحالکی او پرشتہ دارے کے کم غریبانان مسکنانی خوشحالکے دیر خلق دا سری کی داغی دا جہیز وسنکے گی دلوری وی او نکات اغواری دا غریب دا خوسنکے گی چی دیل کٹ پالنگ والی دا وسی نکے گی چی وللوخی جوڑا جامع والی دا ستاسو پا دے مال کے دے غریبانان و حقونا دی زمانونو گوارے او پا دے میرے گے ذرا تا قسمیانو اے مگوارے ما تاسو تا مخکم ویلی دی ذرا تا دا خبر مضبوطم دا ما خبر خباسم تاسو مانے ذرا خدا خدای و دا رسول دا قرآن خبر کم زمنان پا کرتا یا واقعی ترغیبان ذکر کم نو ذرا تاسو تا دا قسمیانو اے ما چس تاسو مال با پا دے نکمی گی خدای پاک بے زیادتی ولی ذرا قسمیانو اے ذرا ترمیزی کے حدیث پیغمبر مبارک پا دے قسم خوڑ دے پدریو سیدون رسول اللہ مبارک قسم خوڑ دے یو پا کداد چی صدقی سر مال کمی گی نا مال بزیعتی نو تاسو طولو تا زمان چی سمر آواز او رے او کپا موبیل زمان آواز او رے او کدا سی زمان آواز او رے او کدل تکی ناس ہے زمان طول رون ازلم درماندی خپا کی گی اگا شیب ازتا زان تاسو لخوخم چی زان لخوخ کم دا مسلمان دا خاصیت تے چی سمرم پا گوند و پرشتہ کی غریبانان دے و بیوس دی جامع والا والے ما شمان یتیمانان دی جامع والا والے قسم دی پا اختر کے بدڑے رو خلق و پکور کے دا پراتے وس بینے کی جیدان لو ما شمان لو پراتے پخکی یو تروڑوڑو والا والے کر
صدقه فطر سرسایه کې ورکه سرساین علاوه له داسې والا یو تروړوړ ورو لګي یو رکوټي ټیم کې غوړي والا ورو لګي کنه د اختر پر ورځ بدن لاغي غریبانان د خوشاله تب نری غوخه خوري او تب پراټی خوري او تب روجی خوري او ستا غریب گاونډي ماشومان به غریبانان د قصوي افسوس خدای بدره د قیامت پر ورځ تپوس کوي دا مال او دولت خدا خدای پلاس کړي دا خو تا نه غشتي شي غلې مور کولی شي نه نه غمه شومان یتیمانان دي ستا د یتیمانان کولی شي زما رونو د پیغمبر مبارک قوالی ځان کې سخا پیدا کړي پیسو سره څه دغه دنیا د روانه ده څومره خلک روزانه یو یو دوه راګیا دي مري او د دنیا دولت ته پاتې کیږي او بنگلې ته پاتې کیږي دغه څه به مونږ زو دغه پیسې به په بینکونو کې او دغه پیسې به زموږ نه په خزانو کې پاتې شي مونږ به تلاړ شو او بیا به ارمان کوو ګوتې به مرولو هېڅ په لاس نه راځي تا تاسو ته زه د زړه نه خبره کوم د مینې خبره درته کوم د محبت خبره درته کوم چې تاسو مهرباني وکړئ دې غریبانانو له بې کسو له یو تروړوړو والی نه به کمیږي خدای به اجر درکوي رمضان کې ثواب هم ډېر دی غوړي والا والی غوښه والا والی غریبانان روجي والا والی چې هغه ځان نه پخیږي د اختر په ورځ باندې مزدورانو نن په مزدورۍ کې څه دي دی دي عالمانو غریبانانو څه دي 1500 روپۍ مزدوري دام په رمضان کې څوک نشي کولی په 1500 روپۍ کې یو سړی ته مریض پیښ شو دی به څه کوي یو ګیلکار دی مثلا 1200 1400 د هغه مزدوري ده په 1200 څه کوي که مزدور کما دغه وته پیښ شو مریض وته پیښ شو خدای شته په یو ساعت ته دا ټولې ختمیږي نو تاسو دا دی اړیمار دا غریبانان او فقیران هر چا ته په خپل ګوند کې معلوم دي یا رشتہ داران هغې له ورکه او سخاګانې وکړي بهر کیف یو خدا شوا پاکې جامع او نوې جامع دا به کوي بل به د اختر مانځله د کلي نه بار وځي د اختر مانځله د کلي نه بار وتل سنت دي بلکه دور مختار لیکلی دی او زمونږ نور فقها لیکلی دی چې بغیر د عذر نه د خپل محلی په جمعات کې د اختر مز مکروه تحریمی دی عذر داد چې باران شو بار سړی نشي وته دا عذر شو عذر داد چې د چا دشمنی ده او دی بار نشي وته یاره ده دا یو عذر شو مثال پتاو عذر داد چې بار د اختر د مانځه زی بالکل نشتا څه انتظام نشته چې خلک بار را لاوځي نو دا یو عذر کیدی شي لیکن الحمدلله نن هغه عذرونه نشته نن د کلو نه بار د دنیا ډاګی دی د دنیا شاملاتونه دي غټې غټې عیدګاهونه دي څه عذر دی خلکو ته چینی په سکول کې کولی شي د سکول په ګراوند کې کولی شي ګوره د مسجد نبوي د مونځ څونه ثواب دو حدیث دی یو کمزور دی لګو 500 والا لک کمزور دی او هغه زرو والا مضبوط روایت دی چې د مسجد نبوي کې چا یو منځو کا دله به خدای 500 منځونو ثواب ورکړي دله کمزور روایت دی مضبوط روایت د داري کې دله به خدای د زرو منځونو ثواب ورکړي لیکن بیا رسول الله مبارک په مسجد نبوي کې دومره قیمتي جمعات کې قیمتي ثواب والا منځ د اختر منځ نه دی کړی په مسجد نبوي کې اختر لو بار وته د جمعات نه بار به وته ولته به د اختر مونځ کوو په یو عام میدان کې به د اختر مونځ کوو ځمکه خو چې وچه شي پاکه شوه خیر او خلاص ځان سره جانماز سړی اوسي نو بغیر د عذر نه د اختر مونځ د محلې په جمعات کې ګول علما وایي مکروه تحریمي دي بهر کیف د اختر مانځله دی وځي او چې د اختر مانځله ځي نو په ښي طرف دی روان شي او چې واپس راځي په بله لار دی راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم په ترمذی شریف کې حدیث ته تب پیاول راته په بلل پیاول راته او دا تکبیرونه خدای لوی اختر په ما اروز باندې خلک وی په زوره لیکن کدر کوټی اختر په روزم سوبدان سره پټ پلار تکبیرات وی نو گونجایش شتا ان سره تکبیرات وای در کوټی اختر دا مانځنه مخ کې خوراک کول دا مستحب دی سنت دی او کجوري خوړل دا بیا سنت دی دا اختر نه مانځنه مخکې چې سړی خوراک وکړي او کجوري په مکه مکرمه کې یا په مدینه منوره کې هلته چې سار وختي مانځله خلک لاړ شي نو بیا واپس نه راځي بیا د اختر مونځو کې واپس راځي نو چې د اختر څنګه د سار مونځو کې خلک په سپورو کې کینی نو د عربو د ماشومانو سره کجوري وي دا پیانې مې وسره او په دې خلکو باندې په دې سپونو کې ګرځي نو چې څوک دوه والي هغه ماشوم ورته وایي یو بله مواله خذ واحده یو کجوره بله مواله ولې ځکه رسول الله مبارک فرمایي چې کجوري خوري ناتکی دی خوري
یاد یو خوری یاد دری خوری یاد پینزو خوری یاد یو خوری گورا پدی سنت و عملو کے خواه بل خوک شیم خوالی شی خوز کجور زیادا مستحب دا نو دری دری کجوری نا تکے دا دا اختر دا منزن مخ کے دا کور کیم خوالی شی دا اخری دا مستحب دی او پا لوی اختر کی بیا مستحب دا دی که دا لوی اختر پا قربانه پا وخو بیا دا قربانه دا ساروی پا اینا باندی خوراکو که دا غیر نمخ که خوراک نکه دا اختر شوا او زمارونو صدقه فطر باور کوه صدقه فطر منگو تا سرسایه و آیو ار وقتی پا رمضان کی ورکولیش اگر چی دا منگو دا بعض امامانو سے اختلاف پاکستان خدا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ پنید پا رول رمضان کی ورکولیش اس پا دیل اسو رشپو کے روزو کے مورکولیشی خو بہتر ٹیمے کم دے ادا چی دا اختر پر دا سار منزوشی او دا اختر منزل زی دی درمیان کے ورک دا اختر دا منزل مخ کے دا اختر پر روز دی وقت کے صدقے فطر ورک سر سایا دے بہتر ٹیم دے سر سایا بسوک ورکی نو خوڑی رکدہ مسائل دے خوچے کم سڑی باندے زکاة فرض دے او زکاة ورکی دے بسر سایا ورک دا زان با مور کئی او دا خپل و نابالغ و بچو با مور کئی صرف لک فرق دی دا دوارو پا میانس کئی اگر لک فرق دا دی چی زکاة تا پار دا مون دا طالبان علماء و انامی مال شرط دی و صدقی فطر که غیر انامی منو پروانشتا لکه دا با مثال در کم یو سلی دا نصاب مالی که ما دا رمضان پا اول که تا پوس کلی و او سرا تا پتا نلگی دا سپین و ذرون نو ساڑی باون تولی چانده حسابو لگوی دو پنزوستی میں تولی سپین و ذرون قیمت تو دوم را پیسی که تا سروی نو پتا زکاة ورکولم واجب دی فرض او صدقی فطر در باندی واجب دا ورکول نو ما تا پوس کلی و نو اغا دریش پیت زر روپی تی جوڑی دی خیر تاسو اخپلا دا چانده تا پوسو که چی توله پسو دا نو دو پنزوستی میں تولی اندازه تاسو تا معلومی و ما در رمضان دو را دی مخ که غالبان دی اوزرگر نتا پوس کلی و نو اغی ایساب باندی چی دریش پیت جوڑی دی دریش پیت زر تیر وطم دریش پیت زر روپے جوڑی دی مثلا دریش پیت زر روپے دا چا سرائی او قرص پینی نو پا دست زکاة مواجب دیو دی بس صدقی فطر مورکی اگا چالا بے ورکی چی اگا غریبی کر فقیر اگا سر دمرا پیسی نی یو سری سر سر زر دی اولی میں تولے یا دا اولی میں تولو نزیاد دی بس صدقی فطر ورکی یو سری سر ساڑی باون تولے دونی میں تولے چاندی دا یا دا اگی قیمت یا دا اگی نزیاد صدقی فطر ورکی البت که یو سری سر تولا کالے دی دا اولی میں کم دی پا دا صدقی فطر نشتا خو دا خو پاکی والک ورے بعض خلق دا بیان پا دیمہ کی کٹ کی نکار خراب کی پورا خبر آو رہے پورا خبر دا خو پاکی وو رہا چی چا سر اولی میں کمی نو بیا با پی علا زکاة واجیبی گی چی دا سر نور نقد پیسی که نقد پیسی و سرائی نو بیا شامی کشتا نو بیا با دا دی سروزر و قیمتو لگے اگا نقد سر بے جمع کی نو زکاة بلازم شی لکا مثلا یو سری سر تولک آلی ری نو تولک آلی خونن سبا دا لک روپو نزیاد تی زکاة پی نشتا خوک نقد پیسی دا سر مثلا یو زر دو در پینزه در آر سمر چیوی نو بیا با داغ کالی قیمت که اغی سر با جمع که نو بیا خود دوش و دریش پیتو زر و نزیادی دی نو بیا با صدقی فطر ورکه دا دا ضرورت سامان پکی نرازی دا ضرورت سامان با پکی نیسا بیا دا کور کٹ پیاله پرج شو موبایل شو دا زمیدار قلبه شو سنده شو دا پکی نرازی دا ضرورت نزیاد سامان داغی قیمت یو سری دکاندار دے دا خپل دکان دا سامان قیمت بم لگئی دے مثال لیکن اس زکاة ہو دے کہ لگ معمولی فرق دے دے یو سری دو کور دی نقد دے وصر اسم نشتا دو کور دی یو کی اسی کی یو دا ضرورت نزیاد تے پراپرٹی لے نا دا غشتے پراپرٹی لے غشتے دے او قیمت سار دریش بے تو زر و تورا سید خوبیا با زکاة تمور کی صدقی فطر با مور گئی پراپرٹی لے نا دا غشتے یو کور کی اسی کی یو دان لا زیادتی غشتے چیزا ما دا بچو بشی تمامی بچی رویشی دیلو پاکی کورونا جوڑکم نو اس پدہ باندے زکاة نیستے چی پراپرٹی لو تجارت لینے غشتے زیادتی رہتے لیکن کہ قیمت دا دریش بے تو زر و تورا سید دا غکور نو صدقی فطر پیشتا یاد ہے یہ سڑی زمکہ دا نور و سر اسم نشتا نو زکاة خو اوشرب خو بدا پسل ورکی خو زکاة پی نشتا لیکن کہ دا سر دم رد مکہ و چرد پی خپلا و دا بچو ادنا گزار رکی گی نو صدقی فطر بورکی قرباری بورکی
اوس صدقه فطر تاسو ته ما مخکې ویلي وو زما چې خپل کوم حساب دی نو هغه په حکم دوه کیلو غنم یو وړو په حکم دوه او درې نیمې کیلو وروجې شوې یا وربشې شوې یا روجې شوې ساڑھے تین کیلو لیکن بعض علماء دو دو کیلو سو پاؤ باندھے دو کیلو یاد آئی ماں خطا سو طویل ہو خیر زیاد ور کے پاؤ باندھے ور کے دیکھے سر کل کی اور از دکر نو دا صدق فطر ور کے اس یو مسئلہ بار ملکنونا سعودینا دا دوبینا ابو زہبینا دیر زیاد ٹیلیفونونا کی گی اگر مسئلہ ماں مخ کی تاسو تا بیان کردی دا بیم در تاوے یو سڑی پا بار ملکی دی مثال پا طور پا سعودی کے لگی اب صدق فطر سنگا کئی اب دا اغد اخپل حساب لگئی اب دا اخپل صدق فطر حساب دا سعودی لگئی تدی دے بنا لگئی دا سعودی با لگئی پا اخپل ریال کے بخپل حساب لگئی نو صدق فطر بور کئی دا کرنگی را دا بچی دی دا بالغان و بچی سرسایا پا پلار نشتا آنکا ورکی داغی پا اجازت نورکو لیش اجازت پتے ور دا خد سرسایا پا خاون نشتا ہاں کہ ورکی نو اجازت تیتے گوار جسا سرسائیں ورکو دا خاون سرسائیں پا خضا نشتا ہاں کہ خضا وطوی چی زبستا سرسائیں ورکم او دے وط اجازتو کی وکی لے کی نبیہ ورکو لیش او دا نابالغ بچو سرسائیں دا بدا پلار ورکی اس دے پا سعودی کی دے ٹک دا دے خو بخپل سرسائیں دا سعودی ورکی دا سعودی پا ریال بے ورکی التا بے غریب لے ورکی او کہ التا نا ورکی التا وط غریب نمیلاوی گی نو پاکستان کیم ورکو لیش خو حساب بدا غزی دا دی دے بنی دا سعودی خو چی کم نابالغ بچی دی دا دی سر سایا بدا کم دے بچی خوی دن دا پاکستان کی دی نو بچی دا پلار تابعی دی کل دا مور خو تابعی ندی نو پلار سعودی کی دی نو بچی بیم دا سعودی سابعی گی اگر چی گنجائش پکشتر ہے دو ایم ٹکی خو گنجائش پتی دل تو باسو گنجائش پتی ہو باسو پلار پا سعودی کی دی نو دا بچی دا چا تابعی دی بچی خو خپلا نور کئی دا بچوز حق خو پا پلار دے پلار ور نکل دا بچو غالا نہ بندے گی دا پلار غالا با بندے گی نو بچی را دے پلار تابی دے نو چے پلار خپلی صاحب دا ریال پا شکل کے ورکی دا سعودی نو دا بچو بم دا ریال پا شکل کے ورکی دا نابالغ بچو دا ذہن کے واچوے البت یو خبر از تاسو توکم دے کے بس تاسو ٹول مشکلات ختم جو پس سنت و عمل مشی نقد پیسے مور کوے ورکولی شے نقد پیسے بس سنت ور کوے ما خو تاسو تابل دلویر او ما چې کوم حساب کړو ما په ځخه ډېرې لګې راځي سل روپیا راځي د د د په کم دو کیلو 120 شو څوک 105 راځي 105 څوک 100 یو منه څوک 120 یاد دی څوک 140 یاد دی نو ما خو تاسو ته ویلو چې 140 ته 150 ورکړه ما څه خبره ده مړی ولا سل روپیا غواړو څه مشکل نه ده کړه دا خو په غریب نشته په ماندار ده کړه نو دیکھے ارسا مسئلہ سو کہ 120 130 مانا بلو چاہتا پو سو کہ تاکھو سویلی دی میں زخو ما خوچی صاحب کلے پاو کم دو کلو زکوم رخپل تحقیق پا بنیاد آگا پینزر پاس سل وی دل تاکھو یو مولی سے بچی 120 میں ورکا خبر جوڑا وی بل مولی سے بچی 140 وی میں 150 ورکا الک اللہ سو شلو رکو کی دا 500 تو مجھے آمنا تپوس کے دا خدا نیک بخت نیت دے وطا لدے وطا گرے دلے دے لسل روپے سے شیدے سلی نن سبا خو ماشوم هم سار ته چې سکول ته دی په لس روپو نه رضا کیږي په لس روپۍ خو ماشوم نه رضا کیږي نو 150 ورکه څه چل کیږي نو نغدې ورکولې شي ګورې دانه چې نشې ورکولې خو بهتره دا ده چې جنس ورکا ګورز بار ملکونو والا ته مسله اسانه شوه جنس ورکا جنس جنس معنی په کم دوه کیلو وړه یا غنم ورکا اوس که سعودي کې دا ورکه که دلته ورکه دا ماشوم پا سرم دا پاو کم دو کیلو دی که سعودی کی ورکا که دلتے ورکا پس اولو ورکا دلتا مورکولی شیلتا مورکولی شی جنس ورکا خبر اخلاص دا بلکہ دیم اولو مورکا وی اولار زان دی دا روجو قیمتو لگوی دا مارو دا روجو لگوی جی غریب تس فیدہ خور سی کنا روجی پسو دے لکا کیلو نرے روجی 150 نو 150 دری کیلو پسو شویتا سو باندی دی صاحب کو آجی سلور نیم سوا او دا نیم 75 شوی نو 100 شوی لکا 525 پینز سوا پینزیش روپے دا رجو پی حساب کی گی دغا ورکے چی دا غریب کار پیو شی زلی دا اغا زمانہ کی دا دی اولو دا پاو کم دو کلو اولو دا یدرینی میں کلو رجو دا دی قیمت یاو
اوس خو فرق راغی. نو زمو علماوی هغه شی ورکه چې انفال المساکین چې مسکین دل څه فایده ای. سل روپے خو ماشوم چې سکول ته ځي په سل روپے رضا کیږي ته خدای سره دا ټوکې کې ته ورکه بشیر جان لا سل روپے وی او نات راته و دا شی خو به درته ونه هلکه په سل روپے وی نات دادا مخامه نه وای نه وای بالکل الته به راته ولي چې دا او دا سی یار او لا خیال ساته که ټوپې در باندې و چې پړکړی به بشیر جان په سل روپے نه شي راضي کولی خدای سره هغه کې نو ګوره زما رونو ورکه ها چې چا وس کیږي کم مالدارانی نو 525 روپے د روجو جوړیږي بلکې روجي والے درینیم کې لورو جی والے د یو یو کس په سر باندې غریبانه ولا ورکه دا خو مله په مالدار ده کنه یار په غریب خو نه ده کنه په غریب خو نه په مالدار ده نو سم کار به وشي پر دې غریبانو نو سعودي او بار چې کم دوستان دي او وی هغه دې جنس ورکه جنس وس هغه کوله ورکه هغه ته ډیر ارزان دي وړه په سعودي کې ارزان دي په کم دوه کې وړه خدما په خیال د درینی موریالو شو هغه ورته ارزان دي او کجورې تل ګرانی دي روجی تل ګرانی دي نو چې کم شي ګران دي نو غاړې په اړوم خلاصيږي دا وی زمونږ هم په خلاصيږي خو فایده پدې کې چې مسکین ته فایده ورسي نو جنس ته ورکی خبر اخلاص شو د خپل ځان تا بار مسافر یادو د خپل ځان او د خپل نابالغ بچو جنس ته ورکی او د یو کس په سر او ماشوم دې کلوې ماشوم دې او خپل اړې دې او کم دوه کې لوړ یا غنم یا درینیم کې لوروجې یا ور بچې یا درینیم کې لوک کجورې دا دې ورکی ډېر ښه بشي ال تک غریبانان ویل ته دې ورکی ډېر به تر ده بار ملکې او کال ته وته غریب مسکین فقیر نه ملاویږي نو کور ته ټلیفونو کې خزه تا نورو ته چې زماره طرف نو د دې بچو ر طرف نه ورکې وکیلان دي کې دا سانه خبره شو دا صدقه فطر به ورکې د اختر زمانه مخ کې غوري او کدا اختر زمانه مخ کې ورنکړه نو دا نغاله نخلاصيږي روستو به ورکې لیکن روستو کې څه دي پوروس حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک لراغه ودا الله رسول ما نه خو سر سایه یې رشیوی وا ما خود ماندنه مخ کې نه دا ور کړی اوس مې مرایې ذات کو مرایې ډیر قیمتي وی حضور پاک مبارک ورته فرمایل حدیث دی ګوره و اے عثمانه وی تیا یو مرایې دې ذات کو وی کسل مرایا نه ذات کې نو هغه ثواب دینه کې کم ثواب کې د اختر د ماندنه مخ کې پور کولو کې دا مهربانی وکړه دا صدقه فطر او سرسایه ورکه نیکوان وصوله نه ورکه سرسایه رور که غریب رور له ورکول شي خور که غریب خور له ورکول شي رواره غریب دی ماما غریب دی ترور د ترور بچی غریب دی ورکول شي خپلار لا نیکلا نیالا مور لا نشي ورکول دا قرنګ خبره ته وکړه ده کنه خبره ته زما خبره کده ووري ده نو ټولې مسلې به حل یو سړی دی چې هغه وصوله سرسایه ورکی نشي ورکولې لور لا ورکی نشي ورکولې ها یو سړی دی زوی بار دی او هغه دی و چې زه د هغه بار زوی په ځای سرسایه دلته ورکوم دا هغه نه اجازه غواړي که هغه وته وایي چې زما سرسایه ورکن بیا ورکولې شي که هغه وته نی ویلې او د ورکړه نو اسې ثواب یو شو سرسایه نشوا سرسایه چې پچا واجب ده ابا ورکی یا باغ بل توی کی زما په ځای باندې سرسایه ورکه نو الا به سرسایه ادا کیږي نو زمارو حضرت عثمان رضی الله عنه دا خبره مې درته وکړه دا خو د سرسایه خبره شو او سخیری یو خبره درته کوم ټولو مرګور ته سرسایه متعلق به دغه مسائل تاسو مخ کې مورې دي لري او ما هم درته اوس بیان کړ دا یو خبره ذهن کې واچو دی جمعه مخ کې جمعه کې مې درته سویلو ما وی په د مسجد نبوی په منبر حضرت جبرئیل علیه السلام خیره کړی دو امین په حضور پاک ویل یادمه ده او سی ویل دي چې په رمضان میاش په چاراله او د هغه عبادتونو کې ځان په خدای وبخي نو خدای دره دې خدای هلاک رغیمان فرج ولل معنا خدای دې هلاک د دې خیر ولاند را نشویا مونږ هغه عبادت نه لیکل څوک به وي چې ما هغه څه کړی نه لیکل ما نه لیکل تانه دیکړي بل نه دیکړي مونږه غسه عبادت کوم ځای کولی شو نو مونږ به یو کار کوو د اخر وخت کې الله ته به توبه واس معافي به وغوړ الله مونږ به کس یو الله مونږ به سو الله زمونږ له شیطان هم تاو دی نفس هم رانه تاو دی خواهشات هم رانه تاو دی
الله ډیر به کسایو دا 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 د صحابه او د تابعین هم ته وو فابل شان خلکو مونږ نه دی کړی مونږ کوتاهی کړی دا نه وایو چې مونږ عذر عذر نشتا مونږ کوتاهی کړی دا الله مونږ کوتاهی کړی دا پکار دا و چې مونږ په دې کې پوره عبادت کړی وي پکار دا چې مونږ په درې ورځو کې په اور ورځو کې د قرآن شریف ختم کړی وي پکار دا و چې مونږه نفلونه کړی وي پکار دا و چې مونږه غیبت نه وی کړی پکار دا و چې مونږ دروغ نه وی ویلی پکار دا و چې مونږ چا سره چا ته بد نه وی رسولی په جبه او پلاس خدا زمونږ نه شوی دی نو سبا کو توبه و باسو توبه و باسو چیرې دی خیرونه بچو کړه جرا سره به الله ته توبه و باسو دا به وایو یا الله زمونږ تا ته توبه ده نو په توبه باندې رب العالمین ډیر زیات خوشحالی په توبه باندې الله ډیر زیات خوشحالیږي لږ نه ډیر زیات پہ خوشحالیږي مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ لے لوی بزرگ تیر شوی لوی بزرگ او داغه د بزرگی واقعات کتابونو کې شته خو وخت نشته ناغه نه چاته پوسو کو په دې خپل رشتہ دارو کې وې دا دومره لوی مقام چې تعالی خدای پاک درکو د دې څه سبب دی هغه وې زما یو وین زوا او ډیره زیاته مې خوښه وه بازار کې مې خوښه شوه نو وامې غشته ډیره ښایسته وه ښکلې وه خوښه مې شوه وامې غشته د هغې نه خدای مال یو ماشومه لور راکړه لور د مور نه زیاته ښکلې وه هغه لور به مې غېږ کې وه زه ډېر زیات ورته خوشحاله وم ما به منظم نه کو ما به روژې هم نه نیولې ما به شراب هم څښل د دنیا چې څه ناروه و ابه مې کول دا ماشومه زما د غېږ کې وه زما به ډېره خوښه وه هر وخت به مې غېږ کې وه نو چې ما به شراب څښل نو دې ماشومې به دیکا ورکړه ګیلاس پرې راناخوا غورځم بعد ماشوم هوښیار دا ماشومه به زما په دې دغه کې غېږ کې وه نو چې ما به څه داسې د ګنا کار کوو نو دې به ماله سپېړه راکړه حالانکه ډېره پوټېنۍ ده بعدې ماشوم له خدای عقل او پوهې ورکړي ډېره زیاته مې خوښه وه دا ماشومه دا ماشومه په دوو کالو چې عمر ته ورسېده سره پاسه دا مړه شوه چې مړه شوه وایي زما د زړه بیماري ورپسې ولګېده او دې ماشومې په زړه داسې هم لکه لیونی په شان انتهایي ورپسې زه خپه یم دې ماشومې پسې جاړم ورپسې او قبر لیم ځم واقعي ماشوم ته رب العالمین حضور پاک فرمایي د زړه میوه ویلې ثمرة الفؤاد د زړه میوه ماشومه مړه شوه ورپسې خپه یم ډېر زیاته وایي د پنځلسم د شعبان د شوقدر شپه ده او د جمعې شپه ده او د ماسخوتن منظم ما نه دی کړی ځکه ما خو تاسو ته وایي چې حالت مخکې بل شان ماسخوتن منظم مې نه دی کړی او اوده شوم وایي چې اوده شوم اوس د قیامت میدان نه دی کې شپېلی ووالی شي او دا ځمکه شلیږي او د قبرونو نه خلک راوځي ځمکه شلیږي او خلک د قبرونو نه راوځي او منډې دي روان دي میدان ته د حساب کتاب او لوی هیبت دی او لوی غوغا ده او لوی شر شور دی او چغې چوغې دي ویزم لاړم وچې د میدان ته لاړم او دا هیبت دی او دا خلک د دې قبرونو نه راوځي قرآن کې به الله فرمایي اذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون نو یې دې کې یو زیړ خامار دی اجدها او ما پسې شوی دی خو سور غټ غټ اجدها خامار دی تک زیړ او هیبتناک شکل دی او ما پسې شوی دی زمخ کې مو دا شرم دا خامار را پسې دی او یو سړی ولاړ دی د شکل نه ټپ ټپ ته خوري خکولې لري خشته دي او تک سپین جامع اچولې او خوشبوې ته روانه ده او نو ټپ ټپ ته خشته شکل لري مخ شکل جامع خشته خوشبوې نو دې سړی لما ورمن نکړي ما وې د خدای بندا ما بچ کړه خمار را پسې دي وی اصلې ما ته وې چې مرګري زتا نشم بچ کولې زما طاقت کم دي په دې خمار مې وس نه رسی د دې ډېر زیات طاقت ته وړل مضبوط طاقت دی دنه داز نه شم بچ کول خدا سی وکا چې مخامخ دې محل ته ورشه دې کې د مسلمانانو امانتونه پراته دي کی دې شتا ته پکې داسې امانت ملو شي چې دا غې د وجه تر دې خامار نه بچ شي وې دلاله مغه قلاله و چې قلاله ورلم د قلا په غټو دروازو باندې پردې وې ځان دي و چې دا ورنځ دې شو ما چغه کړې چې کدا ما امانت دی کی د خدای خاطر او کې مال خپل امانت راکې غټ اج دهاره پسې د خوري می وې دې کې پردې کولاو شو
و چې پرده کولو شو دو وردن نشما نو پکې دن نسولی دی غارون دی پاغې نور پرده دی و در ریخم و خشته پرده پیویدن دی سوکشتنا ورننا وطم قلاتا ما وی اے خود خلقا که دن نسوکی و زمان امانت چا سری مال را که مالا که داو چی آبا کوتکی آبا توری آبا بلسی دو پی داسه امانت پی میرا بانیو که مال را که دا اجدها را پسید و دیر خطرناک دا طاقت نلرما که دی اجدها نظر بچ شب وی اغا که دا آواز مسنگ اوکو نوی پده که دا دینا خلق رووتل دا سولون ما شمان رووتل والا والا وی چی رووتل دا ما شمان طولو او ما سوکتل دا ما شمالورم پکیر او دی اجدها پسی رامن رکلی او چگه پا دی اجدها جو رکلی وی اجدها را نلار و تختی دا وی اغا ما شمالور رالا او ما سر پا دی غیق که ناستا وی ما و توی چی بچه تو دلتا سکے ویراتے ہوئے چی بابا زستا مانت ان کرنے زکر رسول اللہ مبارک فرمائی چی دا چا معشوم علک کی جنہیں مڑی چی دے پی صبر ہو کی نو خدا پاک بجانت ورکے زستا مانت ان کرنے او تم یہ گورا بچ کلے کنا ویز اس اغا معشوم تاویما چیز دے بچ کلما آو ویما ویچی ال تابورا سڑی خوز بچ نکلے شما او دا خامار او دا کم زینو وی دا ماشو ماما توی که دا خامار بابا ستا بد عمل دی او خدی سروب کلی دی بد عمل که نو دا خامار بطی جوڑی گی او خدی مضبوط سروب کلی دی چه سمرا بد عمل که دا بسر بیگی او دا بدا پا قبر کم تا تا ناستی تایارو او دا تا تا پا آخرت کم تایار ناستی او دا بودا سلی که تاولی دا کلی شکل واسطانی کمل دی او تا دیر کم زوری کلی دی عمل دے نہ دے کڑی تا دے خامار نہ نشی بچ کو لے دا نیکی دے دے گناہ دا بد عمل نہ نشی بچ کو لے اڈیر کمزوری تو خو پیورا لی خو بچے نکلے شوی او ما دل سپارشو کو وی بیا ما تا دا خپل لور سوائی وی ما تا دا قرآن شریف پا یوائیتو وی علم یعن للذین آمنو ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ واہ واہ مسلمان للا اغا وقت ندر آغلے چی دا اللہ دا ذکر دا وجینا دا دا پزلکی دا خدای پاک عظمت اولوی راشی او یر راشی وی میں چی بچی تا خو معشوم املا شوی تا لقرآن در زی وی او بابا مون قرآن زدہ کلے دی ستاسو نمون لخ قرآن دا دی بابا توبہ واس توبہ واسا گا دی خامان نشی بچ کے دی وی راویخ شم چی راویخ شم لارم و توبہ میں ویستا نو مالک ابن دینار ہوئی که دا لوی مرتبه ما لخده دا ولایت را کرده دا دا اغی دا خوب دا ماشوم لور دا تلقین دا توبه دا وجنه چه ما دا توبه خولا او ما توبه وسته یا ایوها الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نسوحا و دا اخلاص توبه با وسته دا سنا پختانوی توبه توبه دا بدو چه سکنی نبی عمله پا بدا توبه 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 دا گنانا توبه دا مارد پا نسوحا توبه توبہ او ٹماٹر کی خرسین اس خواہ پہ لان دی او غٹ پہ دا پاس ہے توبہ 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 دا گناہ نظمہ توبہ دا اتلکی ویاڑت دی ورکڑی ردی حق بیاوے توبہ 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 استقبار تسبیم دا سر دیئے تسبیم دی پاڑولو والے اکڑی دمرا تسبیم اڑے چی خپا مگلو دی والے اکڑی او ال تک جی بیا پولی تاو درے گی نم پردے لڑا زور گی دا توبہ دا توبہ نا دا گناہ با توبہ ستا وی گناہ با پریدے او چی دے کلی دا وی خدا مافی قوالم او اندل با قس کے چی بیا بنا پو سبح در کف توبہ برلم دل پر الزوقی گناہ معصیت را خندم آیت بے استغفار ما وی تسبی پلاس کی دیو پخلی توبہ توبہ اوڑکی گناہ وی شیطان نور مخان دیو خوشحالی کی زخم غرق لے اس اللہ پا توبہ خوشحالی کی گواری خواہ توبہ با اللہ توبہ سے توبہ کی عجزی دا کنا او دا خودی لوئی دا جو دیم یا اللہ معاف میں کے نماز دان عجزہ کے کنا او اللہ میں قادر ہو گنا چے خودی تا قادری دا ما پنی وہ باندے لکہ دیکھنے دے ار وقت منگرانی ویش اللہ دا وحدانیت
او د الله د توحید او الله د یووالي مضبوط یقین په خپل کې وساته چې هر څه خیر او شر د الله په قبضه قدرت کې دي. مال خیر را کول شي، هیڅوک رکاوټ نشي جوړې دي، او مال صرف او صرف رب العالمین شر دفع کول شي، بل څوک نشي دفع کول. بل سړی مان شر دفع کوي نو الله ولا طاقت ورکوي، الله ولا پړکی ورواچي. زمانو حضور پاک فرمایي اوږد حدیث دی، بخاری کم دے، پنورو کتابونو کم دے، زب اعلان تا مختصر کما. یو سلی یو سہرا کے روان دے، یو اسو سر دے، پا اس دے خورا کم دے، سامانو اوبم دیار سے پی پراتے دے، او دی پا یو دوی سہرا دا دویہ محلک لری خطرناک سہرا دا زنگل دے، او دی ال تا ادشو چی ادشو را پاسی اسینو دے سڑی خمر گلی دی. او خدا پاکا اس شو دی خوا منڈے اخوا منڈے دی خوا منڈے اخوا منڈے او اسے را گیر نکاس تلاڑو تختے او پا خوراک سکا کے ٹول پا اس نپا سپراتے دی تر سپراتے دی. نو دے وی خدا دلتا خو صوبم نشتا خو پا اس پراتے وی لار خوراکم نشتا پا اس پراتو لار او دا سہرا نو تیم نشم دا خو سا خطرناک سہرا زنگل دی دی سر بس کوما دی منڈے وی لگم پی راشی و تندم پی راشی و اخپل دیلا واپس راشی چی دلتا بکینا ما بس سابر آنو خی گیر حال تا دی سم لی ادشی چی ادشی ستر گی رو غلی اس اخوا کے ولار واہ واہ اس تا چیو گورے و بم پی پردی دی خوراکم پی پروت تی پورا شیط کم نرے جنوہ تا میلاو شو دی دمرا خوشحال شی چی دا خوشحالین خلطی روزی دی وی یخ خدا اتم بندے و زدی را بیم خطا شی لے پدی خدای سړی نه نیسی انسان دی خطا شي. رسول الله مبارک فرمای دون خوشحالی دا خوشحالی اظهار دی چې خدای ته مې بنده او زه دې ربیم دون خوشحالی. نو دا سړی چې پدی اس مندل سونه خوشحالیږي وی الله پاک د مسلمان په توبه را دینه زیات خوشحالی. یار الوی ارحم الراحمین دی دا مارونو مونږ ولا ګنا کو دی بیا مونږ معاف کړي من ولا گناہ کو غیبت درو کمی زیاتے پردی حق و حل دار سکو بیام رزق را کے بیام ڈوڑے را کے بیام سترگی را کری دی بیام پوز را کری دا بیام خکل شکل نا کری دی بیام بچی را کئی بیام عزت را کئی. رشتیا ہوا ہے قسم پا خدای کدونا مور پا بچی میرا بانے، قسم دے کدوم را پلار پا خل بچی میرا بانے، قسم دے کدوم را مشر پا خل کشر میرا بانے، سمر چی زمان رک پا مو میرا بانے. مونگ لے سن دی را مونگ یہ خوشحالا کڑی یو خو مونگ خوشحالا نکا مونگ لے روخ سے حد را کڑی دی، مونگ لے بچی را کڑی دی، مونگ لے خکل جن را کڑی دی، او مل عرص پرید و پیسا کمانی را، مونگ لے مسلمانی و ایمان را کڑی دی، مونگ لے خکل مبارک پیغمبر را کڑی دی، مونگ لے عظیم قرآن گن دی دا نصیحت نا ڈک کتاب را کڑی دی، لیکن مونگ دا خدا یاد نکا مونگ و تشاک را دل دے اخلاص نہ بخپل رب تا توبہ و باسو خواہ استغفار وائے او توبہ و باسو او دا سور و دپاتی روزانی او دل فراتی تسبیح کے خواہ انشاءاللہ او درود شریف وائے او ذکرون اوکے اللہ نہ معافی غوالے دا جون دا مرگ وری رونو اس پتہ نہ لگی چی مرگ را لکل رازی چی دا سے وقت کی مرگ را شی چی منگ خپل رب دا منگ نہ خوش آلائی یہ دا سے وقت کی منگ لد مرگ رانی سے چی خپل رب زمانگ نخپی دا سوال و سر کوئے ما غریب گنانگار لم کوئے و زان لم کوئے وی خدای اغا وقت منگ لمرگ راولی چی ترا نخوش آلے او چی کم وقت ترا نخپی نو خدای اغا وقت زمانگ نسام اخل رب دا با کوئے انشاءاللہ خلدی او شکر بادا کوئے انشاءاللہ خلدی کوئے انشاءاللہ خلدی نو دا سو قبری مستاسو خدمت کی اس کردی یا اللہ دا رمضان دا روجی خدای چی مون کمی ہونے والے تیک قبولے کے اللہ کدی کے مون غیبتو نہ کڑی چاہتم پا جب اللہ ضرر رسولی دروغنم بیلی تا مون گا مبخے اغی مبخے او خدای تا زمون گناہونا معاف کے تا تم لحسنے والے دی خدای تا پا خپلا فرمائی لی کہ ما تا توبہ واسے او ما نو غوارے یا اللہ مون دن غوارو مون تا تا توبہ واسو اللہ زمون گناہونا معاف کے اللہ زمون گناہونا معاف کے اللہ مون لا توبے توفیق را کے اللہ دا روز تر وزے چھے کمی را روانی دا رمضان دارا باندے پا خیر و پا عافیت و پر وجو پا عبادتونو باندے تیرے کے یا اللہ چھے کم موتا
واقفين دي اعتکافونه په خیر سره ورسه او ته اعتکافونه قبول کې یا الله چې چا بچی نه ته ول اولاد ورکې کده چا نارینه اولاد دي نارینه اولاد نصیب کې چا ته سب پریشانې وي پریشانې په خوشاله بدل کې چا ته سب ټینشنونه په خیر او په خوشاله بدل کې الله ته زمون ناراضی شي خدایا خدای زمونگا توبہ قبول کے او چه سمره بیماران دی روح صحتنا والا ورکے خدای مون ټول شرونو نو ساتے خدای دې رمضان اخیری جمعہ دا خدای زمون دعاګان قبول کے دا رمضان په مون بار بار راولے کم مرګری چې زمون دلری لرزه نه راغلی دی یاد نه زدینا په یو یو قدم ولا جنون ورکے زمون ډیر دوستان مړ دی مون سره نشته دی اوس ډیر نزدې نزدې دوستان خدای دې ټول مغفرتونه نصیب کړي او یا الله تا نه دا سوال کو تا ته ملاس پورته کړی دی چې کوم مسافر زمونږ دا بیان اوري ډیر مسافر دي په بار ملکونو کې زمونږ دا بیان مستقل اوري خدای ته دې سفر د مشکلاتو نه وساته دې د خیر او د برکت جو نصیب کړي دې د پریشانو نه وساته او زمونږ د مدرسه جمعات کې چې مونږ سره چا مدد کړی دی کلک دې کړیر دې خدایا د چا چا نو مونږ نشو اغیشته او خدای تعالی دا غی بدلی په دنیا کې مور کې بدلی ولا په آخرت کې مور کې ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم